السلام علیکم ملګرو، ان شاء الله ټول بخیر خیریت سره. پرون موږ تاسو سره ام جی شیر کړی وو زیډس، نن د سره ایچ ایس ام جی شیر کوو. دا د هغې نه لږ غټ راځي په شکل کې، او راځئ قوت راشه دا وګورو. دا وایټ رنګ دی، سپین قوت راشه. دې کې مکمل سنسری راځي. دا پوشتاک ته 2022 ماډل دی. لیدر سیټ ته دا سپورټس، دا سوپر سپورټس ته، او دا ډول ګیر دی. دا ماشاءالله فل اپشن ګاډی دی. دا ایئر بیگ، د اکسیډنټ، د هر قسمه شي به ذمواري کوو. او ډېر ملګري پکې وایي چې دا آسټرالیا نه کوم موټران نه اکسیډنټ دي، نو انشاءالله موږ به د دې موټر ذمواري کوو. او څوک ملګري پکې خواهش ساتي او سودا ورسره جوړ شي، نو خیر پیسې دې وروسته راکړي. آشنا کسان به انشاءالله، نو چې ګاډي باندې مطمئن سودا به ورسره کوو. خو چې خوب به ورته ذمواري کوو، چې کوم ګاډی خوږ یې به ورته وایو. پرون موږ ستاسو سره زیډ شیر کړو، دا ایچ ایس دي. دا د هغې نه په انجن کې هم غټ راغلي دي. دې کې اپشن هم ډېرې زیاتې دي ماشاءالله، او ډېر یو ښایسته ګاډی دی. راځئ تاسو ته د انجن لږ ښیو، او د انجن مطلب کولم. دا ملګرو د انجن دی ماشاءالله، بلکله کوئی خوګ دی کنه، نو موږ وایي ذمواري به ورکو کنه. وخی وخی جی، وعلیکم السلام. ډیر زیات داجی صاحب، تاسو هم وینئ دا ګاډی ماشاءالله. دا ورکی دا په خانی پیج له ورکی، ډیر ماشاءالله، ډیر زیات نوی ام جی دی. ایچ ایس دی، دا نور لږ غټ راځي.